جازکیش نوی اکاؤنٹ بایومیٹرک ویریفکیشن به مشتو سے خپل موبایل شي سرانگی کی مکمل طریقہ به توشان ویڈیو اخره پر وکسای چې کله میش جازکیش اکاؤنٹ جوړ کی په موبایل شي بیا میشتا دا اپشن روکو چې تخپل ویریفیکیشن وکړه د اکاؤنٹ ولا د په وجه به تو ویدرا لیمټ یا زود شي او ترانزیکشن لیمټ پاس یو شي دا بالکل فری شي او تو کیم ترانزیکشن کیم لیمټ تا کنه 25000 وی خپل په اکاؤنٹ شي کنه 25000 سینډینګ او ریسیوینګ دا کام وی چې کله ویریفیکیشن وکي بیا دا زیات شي دا لیمټ مخشبه ادینه مخشبه ته جازکیش ویریفیکیشن دی پورا به دفتر ته تللی فرانچایز ته به تللی ازي به تو ویریفیکیشن کړو ګوته به دی ولا کول به ولته ویریفیکیشن کو ایز دا ویریفیکیشن په موبایل شه ممکن د خپل موبایل شه ګر بیٹی مشکلای شي دنه مخشم یو ویډیو اپلوډ کړی و د جازکیش اکاؤنٹ جوړولې طریقې په سوشل میډیا تاسو هغه وچ کولای شئ او وسره بل مې جوړ کړی د ایزی پیسا اکاؤنٹ کا تاسو چې ایزی پیسا اکاؤنٹ معلومات نه وي ته ایزی پیسا اکاؤنٹ څنګه جوړ شي هغه وچ کولای شئ زدري مې خپل ویډیو طرف ته زرغله موبایل سکرین طرف ته خپل جاز اپلیکیشن به اوپن کای لاګ ان به وکای زه مو سره دغه اکاؤنٹ ته زه دغه اکاؤنٹ دا نو اکاؤنٹ ته د نمخ بل ویډیو می توشل اکاؤنٹ مې جوړ کړای دا او دغه اکاؤنٹ ویریفیکیشن کا دغه دی پرابه دا مای اکاؤنٹ کلیک کای دا مای اکاؤنٹ مې کلیک کړو کچره تاسو نوی ویریفیکیشن کړای هو بیا هو صحیح شو کا کړای مې نوی په دې طریقه سره تاسو کړای شي دا ځکه ویني دا پوزي لیکلي دی اپګریډ یور اکاؤنٹ اپګریډ لیکلي دی او دا کیږي کې لیکلي دی اکاؤنٹ لیمټ دا اکاؤنٹ لیمټ کړو مو سره دا 25000 امو اکاؤنٹ لیمټ تا سینډینګ یا او ریسیوینګ یا ډیلی زه اس بیا مای اکاؤنٹ میں کلیک کړو دا اپګریډ باندې به کلیک کړئ دا زیړ اپګریډ ندی دا به کلیک کړئ اپګریډ میں چې څنګه کلیک کړو کنه دلته تاسو وینئ اکاؤنٹ لیول مسره 0 دا چې کله می ویریفای کی به دا اکاؤنٹ لیول 1 شي دا اپګریډ به کلیک کړئ بیا به د تاسو طریقه وشي دغه طریقه به تاسو اول لوسوي ته ون سایز اول به دا لوکیشن اوپن کړئ خپل لوکیشن لوکیشن میں اوپن کړو دغه طریقه په شو شای داس نمونه به خپل لوسوي ته نه یور کینلوس بیا شایلوس ریډي باندې می کلیک کړلو دا پرمیشن می ور کړو وایل یوزینګ دی اپ دا پرمیشن مې ورکو پوس طریقه ته وشای دا کې لوس ویني په دا طریقه سره به لوس وی دانه سی به تاسو ولا لوس کیم سکین د سلویر ګوته به یور ودانه سی د کین لوس ولا د سلویر ګوته بیا ودانه سی د شیلوس ولا یا به ویریفیکیشن کمپلیټ شي په 15 منټه شي وایل یوزینګ اپ می دا می کلیک کړو لش لوډینګ به کو ډایرکټ په سره کیمرا اوپن شي کیمرا شي اول کین لوس لیفت هاند د سلویر ګوته تاسو په دې طریقه سره ون سای یا به ټچ کوي سکرین څنګه ټچ کوي دا په ټوینه وبسي بیا سکین رائټ هاند اس پی شای لوس په دغه طریقه سره به ون زه د شی لوس ولا غور کوم دا مې ورکلو ټچ په کوي څنګه ټچ کوي دا په ټوینه وبسي لږ لوډینګ نه بعد به تاسو اپشن دیر کو سکین کمپلیټ شولو ویټ فار ویریفای ان نادرا لږ کی ویټ په وکای لږ ویټ نه بعد به ډایرکټ ته میسج وشي چې تولا ویریفیکیشن کمپلیټ شولو لږ ویټ په ته وکای لږ ویټ نه بعد اپشن دیر کو چې کنګریچولیشن یو هیو سکسسفلی ویریفایډ اینڈ اپګریډ یور اکاؤنٹ لیمټ دا ویني میسج ورکو چې تولا اکاؤنٹ اپګریډ شولو او ته اس د هایر ترانزیکشن لیمټ باندې ته جازکیش اکاؤنٹ استعمال ولای شي ډن باندې به کلیک کړئ نه چې زه بیک شو دا ځکه په سکرین تاسو وینئ چې دا لیول 0 چې کیم وو دا مسره یک ته وشتلو دا سیز دا میسج چې کیم دا میسج باید تر شي چې جازکیش موبایل اکاؤنٹ چې لیمټ تا آغاز یوز شولو په ویریفیکیشن باندې او ایس ته خپل اکاؤنٹ باندې ډیلی 50000 او منتلی 2 लाख او ایرلی 12 लाख پر تر ترانزیکشن یا ویت کیش تو پستلای شي زر ولا اکاؤنٹ لیمټ تا اکاؤنٹ لیمټ شاتو سی ویني چې 25 نه 50 ته دغه کیم سینډینګ لیمټ تا او ریسیوینګ لیمټ تا د یوز شولو دا سي د منتلی یا د طریقه سره تاسو خپل ګر بیٹه خپل موبایل نه د اکاؤنٹ ویریفیکیشن کړلای شئ ډېر په سوکا سره او په چینل باندې کا نوی وای یوټیوب چینل لازمی سبسکرائب کړئ غنټۍ نشان کلیک کړئ او ټول نه مخکې داسې معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن حاصل کړئ او یوټیوب چینل لازمی سبسکرائب کړئ عمل کړئ چې فیسبوک باندې دا ویډیو کسي فیسبوک پیج یا فالو کړئ لایک کړئ او سره یوټیوب چینل یې سبسکرائب کړئ بل ویډیو شی بیا ملایوي هغه پرې د الله په امان